موسی علیہ السلام دا اللہ تعالی جلیل القدر پیغمبر دے، یا رز رب کائنات تا پا کوہی طور کے لاسونا جوڑا کرلو، یا اللہ ما تا حقا ملگرے لک پا دنیا کے اوقایا چھ حقا ما سر پا جنت کے ملگرے وی. زکا نبی علیہ السلام فرمائی دا ہر پیغمبر سر و پا جنت کے دا خپل امتیانو نیو ملگرے وی، او زما پا جنت کے ملگرے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے. اے ربا ما تلک پا جنت کے حق خپل ملگرے دنیا کے او خواہچ زما جنتی ملگرے با کم یو وی. موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ فرمائیل فلان کی بازار تلال شا پا حق بازار کی یو کساب کاکا دے، حق کساب چکم دے دے بستا پا جنت کے ملگرے وی. موسیٰ علیہ السلام فرمائی وی زلال علم معلومات میں اکڑلو کساب کاکا راتا ملو شلو، یو لین ورطا ور لگی دلے دے کساب کاکا سر کسوک دیم خبر کئی، کساب کاکا ورطا وی زا چوٹی کما سر استادا پارا وخا نشتا دے، وی زا حیران شلو ما چیرا دے دمر سخت طبیعت دے، دے با زما پا جنت کی سنگ ملگرے وی دے کی اخیر خصوصیت سدے، وی اخیری چی کم دے وخا ختم کرلا لگا ونتی سر وخا پاتش ولا اغیر آواخ استلو اغیر چی کم دے میدہ میدہ دکڑلا دا حقین ایک قیمہ جوڑا کڑلا پیا پا دا غزے کی او ٹکرائی پرتاوا او دا ٹکرائی راواخ استلا حقی چی کم دے پسر باندے کی خودلا کور تا تللو وی ما ورطویل چی قصاب کاکا زچرتانا اجنبی مسافر راغلیم، ما تا دا شپی تیرولو زی نشتا دے، ما تا بلک دا شپی دا پار زی راکی جی تا سر احرامو کم تا سر شپا تیرکم سبابو واپس پل علاقے تا زما. اصل که دا موسیٰ علیہ السلام مطلب دو چرا زده که داس خصلت اگورم چه حقا کم خصلت تی چه دیو پا جنت کی زمان ملگره ویده که پا دکان خو می حقا پیدا نکڑلو، پا دکان می حقا پیدا نکڑلو. ورته ویل دیر اخا خبر در آزر آسرا دقا موسیٰ علیہ السلام دا زان سر روان کو. دا موسیٰ علیہ السلام فرمائی چه کل زه حقا کساب سر اور سیدلم کساب ٹکرائی چی کم دے دا سر نلان دے کے خودلا، ما ہاگا ٹکرائی او کتلا پا ہاگے کی دا دا مور ناستاوا، دا دے کساب کا مور ناستاوا خو دا عمر دیر زیادو، دا دیر زیاد عمر دا وجنا ہاگا بودھائی چی کم دے دیر زیادا کمزور شوی و دیر وجود اسپکو، دیر نازک او اسپک وجود والاوا. وی پا دا گا وقت کے بیا چی کم دے پیاس ٹماٹر کٹ کرلو او دا گا رنگی طبخے کے خودلو کٹوئے کے خودلا، ہاگا کیمے راوا خستلا او ہاگے پا اور باندے کے خودلا، ہاگا کیمہ لگیا دے پخی گی، ہاگا سالن وغیرہ تیاری گی، او پا دا گا وقت کے دے لگیا دے پخپل پور کی جارو وخی، بیا دا دے نباد دا خپل مور لپارا کپڑے وغیرہ صفا کئی، دا رنگی دا مور دا پارے چی کم دے ویختان وغیرہ گومنس کرلو، لپٹے ور تا خپا انداز کے پسر کرلا، لپٹے ور تا پسر کرلا، چلاڑو لو سالن تیار شویو، یو یو نوڑای راخلی، آغی اول خمیدہ کرلا، خی پستاو نرم کرلا، تا دین بعد پا خپلو لسنو باندی، تا غی یو یو نوڑای لگیا دی خپل مور تا پخلکی ورکی، ام مور دم را بودای دا، چی اکثر لاندی پزمک باندی رازی، کساب کا که خپل لمن راواخلی، تا خپل مور خلور باندی پاکی، موسیٰ علیہ السلام پویشولو، چیر ماجرا ام دغا دا، چی دغا بدما پا جنت کی ملگره وی، دا دا اصل دا جنت ملگرتیا ام دغا دا چی دے دا خپل مور خدمت کئی، دے دا خپل مور خدمت کئی، پا حقا خدمت باندی با دغا سڑے دا موسیٰ علیہ السلام گنتا که هستی سر پا جنت کی ملگره.